خپل وطن په ارمان خلکا، د خپل وطن په ارمان خلکو، ما په پردي وطن کې ډېر ژړلي دینه. او یم مسافر پردی وطن دی، یم مسافر پردی وطن دی، چې را په یاد شي خپل وطن زه وژاړمه. او ته مسافر د بل وطن شوې، ته مسافر د بل وطن شوې، زه خپل وطن کې د غم اوه کې تویومه. او پردي وطن کې مې گذران شو، پردي وطن کې مې گذران شو، د خپل وطن په ارمان تل ژړا کومه. د ستر او بخښونکي مهربانه خدای تعالی په نامه، د شمشاد تلویزیون قدرمنو لیدونکو په سلامونه کې هیله مو هرکلی کوم. هیله مند یم چې روغ جوړ او خوشحاله به یاسئ، او له خوشحالۍ څخه ډکه شپه مو هم پیل کړې وي. نو بیا هم د رباط خپرونه ده، ستاسو په درانه خدمت کې یو. ډېر زیات خوشحاله یم چې ستاسو د مسافرو د خپرونې وار راوسېده. بیا هم ځانګړي سلامونه ټولو هغو مسافرو وروڼو ته چې دمګړۍ خپلې خپرونې ته په تمه ول، د رباط خپرونې ته دمګړۍ د شمشاد تلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګوري. خدای دې وکړي چې ټول روغ جوړ او خوشحاله وي، او دا څو لازې زموږ سره په خوشحالو کې تېرې شي. بیا هم د رباط خپرونه د ټولو هغو مسافرو ته بیا هم سلام کولی شي، خپرونه کې راسره برخه واخلي او له ځانه سره خپلې خبرې، خپل پیغامونه هم راوړي، او زموږ د خپرونې د لارې نه خپلو هیوادوالو ته او خپلو نورو مسافرو ورونو سره هم شریک کړي. هغه دوستان چې دمګړۍ زموږ خپرونه ګوري، ټلویزیون ته لاسرسی نه لري، کولی شي د شمشاد ټي وي پیج د لارې نه د رباط خپرونه په ژوندۍ بڼه وګوري، او د خپل خپرونې څخه خوند واخلي، او موږ ته هم خپل کمنټونه پرېږدي، او موږ به هم په خپرونه کې درته وایو. نو چې کله هم خپرونه کې راسره برخه اخلئ، کوشش کوئ د خپل ټلویزیون غږ کم کړئ، تر څو موږ وکړل شي ستاسو غږ په سمه توګه واورو. نو که چېرته ستاسو د ټلویزیون غږ زیات جګ وي، نو موږ مجبوره کېږو چې ستاسو اړیکه پرې کړو. نو چې کله هم خپرونه کې راسره برخه اخلئ، د ځان لپاره آزاده فضا انتخاب کړئ، د خپل ټلویزیون غږ کم کړئ، او د خپل مسافریت خوږې او ترخې خبرې راسره هم شریکې کړئ. نو بیا هم ټولو مسافرو ورونو ته، هغه که په هیواد کې دي، د هیواد نه بهر دي، نو نن شپه بیا هم د دوی په خدمت کې یو تر اته بجو پورې د رباط خپرونه. نو نن شپه به میلمه راسره خپرونه کې نه د سکایپ د لارې نه به میلمانه راخلو، او د هغوی نه به د مسافرۍ قصې هم ترېنه اورو، اړیکې به یې هم تر څنګ راخلو. نو هغه دوستانو چې موږ ته خپله ویډیوګانې رالیږلې دي، هغه به هم د رباط د خپرونې د لارې نه تاسو ته وړاندې کوو. نو چې کله هم خپل کمنټونه موږ ته رالیږي او خپلې ویډیوګانې رالیږي، نو موږ به په نوبت په هر خپرونه کې تاسو ته هغه ویډیوګانې نشروو، ځکه موږ نشو کولی چې په یوه خپرونه کې موږ ټولې ویډیوګانې تاسو ته نشر کړو، ځکه موږ ته د بېلابېلو هیوادونو څخه ویډیوګانې راځي د رباط خپرونې لپاره، چې د واټسپ د لارې نه موږ ته زیاتره مسافر ورونه رالیږي. نو هغه موږ مجبور یو چې په بېلابېلو خپرونو کې تاسو ته نشر کړو، او په هر خپرونه کې نشو کولی چې تاسو ته نشر کړو. نو دمګړۍ تاسو هم کولی شئ په خپرونه کې راسره په ژوندۍ بڼه برخه واخلئ، او د خپل مسافریت قصې، جالبې خاطرې راسره هم شریکې کړئ. کومه شمېره چې ستاسو د ټلویزیونونو په سکرین باندې ده، کولی شئ په هغې شمېره سره په خپرونه کې په ژوندۍ بڼه برخه واخلئ. هغه مسافر ورونه چې دمګړۍ د کار په ساحه کې دي، هغوی کولی شي چې زموږ خپرونه د خپل ټلیفون د لارې نه، د شمشاد ټي وي پیج د لارې نه په ژوندۍ بڼه وګوري، او خپلې ویډیوګانې هم موږ ته راواستې، موږ به په هر خپرونه کې دوی ته نشروو. نو زو اړیکه راخلو چې کوم دوست او له کوم ځایه راسره ده. اړیکه هم پرېږ شوله، نو د ګران دوست ټلیفون هم کټ شو. بیا هم ترېنه مننه کوو،
چې تر دې دمه زموږ سره زموږ ملتیا کوي. قدرمن لیدونکو، د خبرونو په دې برخه کې زو د هغو مسافر ورونو ویډیوګانې ګورو چې موږ ته رالیږلي دي، خبرونه ته رالیږلي دي. په ګډه سره به یې وګورو. بیا هم زموږ ملتیا وکوي. د رباط خبرونه ده له شمشاد ټي وي. کوم لیبر کوم خلک چې تاسو خپل ووینئ چې کومه کولیتوبه کې کومه مزدورۍ کې، یعنی مړی به نه وسره وخوري، کومه دغه بوټونه چې کومه بی ونه خېږي د خپل د بې تعلیمۍ د واجې نه چې تعلیمونه نه کوي. صحیح خبره ده. د انډیا والا، د بنګلادیش والا داری خلک شته چې مړی به نه وسره وخوري، بدرنګ دي، خو تنخواه 10,000 15,000 12,000 درخم وي، ښایي تشې نه چې تعلیم یې کړی وي. نو زه از خپل ډرور وم، د دولته 15 کال مې ډروري وکړه، خو بل په اماراتو کې ای زمبر د صوبارایو د خوست ولایت د زمبر اوسیدونکی یم. د صوبارایو 15 کال مې وشول ډرورۍ نه، چې بل کور مو نه شو کړل، ویلې چې نه کمپیوټر نه پیدم نه بلته نه وشي نه آنه د تعلیم دی واجې نه، چې سکول مدرسه هم به وډکلو کې ولته په چټ بتلم په مخ نه یم لوړ. نو خواهش می داغه دا چې تلیمونه په خپل بچونو کوي. شمساد د ټلویزیون یارانو پس دا ټول ته سلامونه کوو. موږ د ایران والي بس تمه په ایران کې د کارونه دی ښه دا مې ملګری د یو هغه د ناسته نو دا درته وایي چې دا پاسپورټونه د شی بالار لیږلږ را کته کې لیږلږ را هغه کیسه دی. نو د مارجانا دا هغه د توغړو چې خلک خو څوک په ایران کې څوک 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 کارنه سره سره هغه د تومان سره ټیټ دی پیږي. بس نو سلام درته کوو، خدای خو دې خوشحاله ودره ډېر دې الله پسند ده. السلام علیکم. ما سلامونه د شمشاد تلویزیون ټوله کارکوونکو اورېدونکو ته ورسیږي. موږ د یارات ولایت د انجیل ولسوالۍ د دیارلسمې نایې یو چې اوس د یاران د کراج په ښار کې د مسافرۍ شپې ورځې سبا کوو. وړونو دا زموږ تی ته وسیات دی، یاران ته مه راځئ. د یاران ژوند سخت دی، لارو باندې مشکل دی. وروره په یوه موټر کې 30-40 نفره یوه نیسان ته اچوي. نو په څنګ کې مې ناست دی کمو اڅکزای، سید ګل اڅکزای دی، چې دوی هم دغه سلامونه تی ته وایي. نو وړونو خدای پاک دې په افغانستان کې یو امن راولي، چې په افغانستان کې مو کارونه یو کاروبار شروع شي. سلامونه. زه ورور شمشاد تلویزیون نړیوال تلویزیون ډېره مننه کوم چې زموږ لپاره دې خپرونه جوړه کړې د مسافرو لپاره. زه عزیز یم د لغمان ولایت اوسیدونکي، اوس ایران کې اوسېږم. زه ډېر خوشحاله شم ستاسو خپرونه ګورم. دا یو ویل تاسو نه لرم چې ډېر کوشش وکړئ چې خپل زامن او ماشوم ورونه ملګري ایران ته مسافرې ته. مسافرۍ کې ډېر سخته دي. ایران لاره کې یو څه کې 50 کسان کې ډېره سخته ده. سلامونه اونې کې هیلې د شمشاد راډیو تلویزیون کارکونکو اوریدونکو ته. پس د سلام ها غرونه چې ایران ته راځي یا نور هر روپیې هیوادونو ته ځي باید لاړ نه شي، ځکه د دې خلکو رویه دلته د افغانانو سره سمه نه ده، سم چلن ورسره نه کوي. ملګري را سره دي حضرت امین شاهین او عاصم افتخار. والسلام په احترام. سلامونه اونې کې هیلې د شمشاد تلویزیون کارکونکو اوریدونکو ته. پس سلامه. موږ په خپل وطن کې مسافر یو، هم د پلیچر هی په زندان کې. او کوم نخې نخانی چې په تلویزیون کې وایي چې د کرونا وایروس داسې نخې نخانی لري چې ټوخی لري، تب لري، هغه هلته په خلکو کې موجود شته دی. نو د لوړپور چارواکو څخه د رباط خپرونې د لوړې ټولو ته وایو چې خاصه توجه د پلیچرهي زندان ته وکړي، تخفیف دې ورکړي ټولو ته. زه رحمت الله د دوبۍ دیالین څخه شمشاد تلویزیون ته دا ویډیو کوم. زه د افغانستان ولایت خوست ولسوالۍ صوبارایو د پرخیلو کلي اوسیدونکی یم. مو سره ملګری انډیوالان دي لکه میرا محمد الله، نعیم، قسمت الله، کریم خان. موږ د مسافرۍ شپې په آلین کې تیروو. د آلین حکومت بلادیا چې کوم کې ګوډه ودرو، بلادیا نه پرېږدي، پاور مخالفارو کوي. موږ د افغانستان حکومت نه دا خواهش ده چې د مسافرو د بزوبۍ سفارت ته کسلګرۍ ته ولولګي چې د افغانستان کوم نفر چې د افغانستان خو ډېر جنجپله هېواد ده، جنګونه کې شي ډرایور کنده زی پتا کې د لیبر پتا کې در نیم زره درهمې موږ نه وخوري، چې دا کې موږ ته لکه مخکې کرزي صاحب چې کوم یا سول یا وینا وته کړی و، موږ ته په 200 روپۍ نه کولې. موږ د حکومت نه خواهش ده موږ درځو نه کې پو. ګران ورور، زما سلام دی تا او ستا ټول همکاران ته ورسیږي. زه خلیل، زما سلام دی خدای وکړي چې ټولو مسافرونو ته ورسیږي.
زما یو ورور دی په سعودي عرب کې، هغه ته دې زما سلام د زړه د کومې ورسېږي. وای شونډې وچې سر ببر ستړی ستومان ښکاری، شونډې وچې سر ببر ستړی ستومان ښکاری، مسافر وروره ولې پریشان ښکاری؟ کورنۍ دې انتظار کړي چې پیسې راوړي، کورنۍ دې انتظار کړي چې پیسې راوړي، له ایران نه خپلې ناوې ته ګاڼې راوړي. مګر ته خو هلته دار کې اویزان ښکاری، مسافر وروره ولې پریشان ښکاری؟ چې هر خوا ته ځې د زړه ښیښې دې ماتې شي، چې هر خوا ته ځې د زړه ښیښې دې ماتې شي، د حیران ښایسته کوڅې درنه میراتې شي، او د سړک په سر مړ زوی پروت د افغان ښکاری، مسافر وروره ولې پریشان ښکاری؟ قدر ملیدونکو بیا هم ښه راغلاست درته وایم، نړۍ مننه کوم له تاسو څخه چې زموږ سره یاستئ، زموږ ملتیا کوئ، اړیکه راخلو. کوم مسافر وروره او له کوم ځای څخه بلې؟ السلام علیکم، وخت مو په خیر. هلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام، ښه راغلاست درته وایم، نوم دې راته واخله، څوک له کوم ځای؟ ډېره ډېره مننه، خیر اوسې، کامیاب سې، نیک محمد خیاط یم، د پکتیا ولایت زرمت ولسوالۍ څخه ورور له تاسو سره په اړیکه کې یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم، په خیر راغلی د رباط خپرونې ته، د مسافرو خپرونې ته. څنګه د ژوند مو په خیر تېرېږي؟ خپله ښې الحمدلله. تاسو خپله خیرات انډیوالان څه دي، ملګري څه دي؟ شکر ده، تر دې دمه خو خیر و خیره. د خپل حال راته وایه. کامیاب سي بس، الحمدلله. موږ خپله خیرات مسلم نه لرو، الحمدلله. بس دا تاسو خپرونې سره مې ډېر شوق او ډېره مینه وه، ځکه په دې خاطر باندې ډېر کوشش مې څو دقیقه وه، خو بس نه روغېدم متاسفانه. اوس وختانه چې نن اولین دفعه وه چې زما اړیکه روغه شوه، ډېر خوشحاله یم. نو له تا مننه کوو. دا راته وایي چې خپله دې هم مسافري کړې، د کور کوم غړی دې مسافر ده، مسافر ورونو ته سویل لري، مهرباني. خوشحال شي، ډېره مننه. بس مسافري خو خپله پاکستان ته کړې ده، چې یو څو کاله مخکې یو بیا نه لري. بس الحمدلله خدای سبحانه دې خدای دا کار جوړ ژوند دې الحمدلله برابر ده. بس د خپله خیرات یم، خیاتي کوم، او دغسې د کور نور یم هم کارو خپلو کارو باندې بوختي، او ورونه نیم را سره دي الحمدلله. بس ژوند دې برابر ده، او مسافر خو ډېره سخته ده ورور جانه، کوم چې مسافر دي بس یهود الله تعالی خپل وطن نه نکاره وکړي، خدای تعالی دې بس خپل وطن ته خیر باندې راولي، او زموږ وطن کې خدای تعالی ارامي راولي. خپل وطن باندې کارونه جوړ کړي، نو خپل وطن خو ګل وطن ده، پوه شي؟ خپل وطن خو مور ده، پوه شي؟ مور حیثیت موږ ته لري، پوه شي؟ ورور جانه، خو پردي وطن کې کوم خلک مسافر دي، بس د هغو غریبانو خو ژوند ډېر تریخ دي، او ډېر تقریبا دي. ځکه تا ته خپله بهتره معلومه ده، خپل وطن د بل وطن خو ډېر پاتې، پوه شي؟ ډېرې زیاته مننه کوم له تا نه، الله دې راته ژوندی لره، آباد وسې. ډېرې مننه کوو له ګرانو څخه چې خپرونې کې راسره برخه واخیستله. قدر ملیدونکو، د خپرونې په دې برخه کې زو دماخلو، یوه لنډه دماخلو، بیا هم یو ګران ورور د سکایپ د لارې راسره خپرونه کې ده، نو بیا به وروسته راشو، د هغوی د مسافریت قصې به واورو. زموږ سره اوسئ، زموږ ملتیا وکوئ. قدر ملیدونکو او په خاص توګه مسافرونو، بیا هم ښه راغلاست او ستړی مشي درته وایم، بیا هم ځانګړي سلامونه ټولو هغو مسافرونو ته چې دم ګړی زمونږ خپرونې سره یوځای شول، او د رباط خپرونه ګوري. خدای دې وکړي چې ټول روغ جوړ او خوشحالي، او د سول عزیز زمونږ سره په خوشحالو کې تیر شي. اوس هم د خپرونو په دې برخه کې قیس احمد شینواری له بلجیم څخه د سکایپ د لارې نه په خپرونه کې راسره ده، له دوی سره به خبرې اترې وکوو چې څنګه لاړه، څومره وخت کې ورسېده، او څومره وخت کېږي چې هلته مسافر ده، قبولي اخیستې ده، نه ده اخیستې. شینواری صاحب، ښه راغلاست درته وایم، ستړی مشي. مننه. کور مودان ژوندی اوسئ، زه هم پخپل وار تاسو، ستاسو همکارانو، ستاسو تلویزیون د پردې له لارې د افغانستان ټولو وګړو ته سلامونه او نیکې هیلې تقدیموم. ښه راغلاست درته وایم شینواری صاحب، بیا هم
مسافر یې په بلجیم کې یې. نو شینواری صاحب، که دا راته وایي تاسو چې څومره وخت کېږي تللي یاستئ، څومره وخت کې ورسېدلې او څنګه لاړې، د کومو سختو سره مخ شوئ؟ قاچاقي لاړې، ویزه باندې لاړې؟ مننه وروره. او زه د قاچاقي لارې اروپا ته راغلی یم. تقریبا ټول مې 12 کاله په اروپا کې برابرېږي، 10 کاله په بلجیم کې. دغه 2 کاله نو هغه اوله دوره وه چې په لاره تېره شوې ده، او یا دلته په ځینو هېوادونو کې په محبسونو کې، او یا ډیپورت او ځینې نور مشکلات وو. 2 کاله وزوریدوم، بعد له 2 کالو بیا دلته په بلجیم کې قبول شوم. اوس مې 10 کاله په بلجیم کې کېږي چې اوسېږم. ښه، 10 کاله په بلجیم کې کېږي او قبولي دې هم شوې ده. شینوار صاحب، دا راته وایي چې دغه 2 کاله تاسو په سفر کې تیر کړل، قاچاقي سفر، او د کومو سختو سره پکې مخ شوې؟ د څومره سختیو سره تاسو بلجیم ته ورسېدئ؟ وروره، دغه لاره خو طبعا قاچاقي لاره مشکلات لري، او له حده زیات مشکلات لري. په دغه لاره تر ایران زه په ویزه راغلم، تر هغه پورې ښه سهولت و لاره خو، بعد له هغې له ایران دې خوا ترکیه، یونان، ایټالیا، فرانسه، او بیا انګلستان ته لاړم، بیا بېرته د انګلستان نه ډیپورت شوم. دغه ټولې ستونزې په دغه لاره ولږه شته، تنده شته، وهلم خوړلي، بندم تېر کړی، په اوبو کې م شپې کړي، مزلونه م کړي دي په ساعتونو ساعتونو باندې. نو هر مشکل چې وي په دغه لاره باندې موږ سره مخ شوي وو. یوازینی د خدای رحم همدا و چې پکې مړه نه شو، هغه هم تقریبا مرګ هم په خپلو سترګو باندې څو څو واره لیدلی دی. نو په دغه 10 کالو کې شینواری صاحب خپل هیواد ته هم راغلی بیرته؟ بله، هو، په دغه 10 کالو کې درې ځل بیرته خپل هیواد ته درغلی یم، او بیا هم هیله ده چې وطن کې په خیر، امنیت او سوله راشي. نو انشاءالله پلان لرو چې د تل لپاره هم بیرته در وکوچېږو. خو دستي د هیواد ناخوالی، مشکلات، جنګونه او اقتصادي ستونزې تر اوسه هم په لوړه کچه دي. نشو کولی چې که دغلته هر څه مشکلات وي، مجبور چې وزغمو. او ښه، شینوار صاحب، که دا هم تاسو راته وایست چې په بلجیم کې عموما د هغو افغان مسافرو ژوند څنګه ده، هلته د کومو سختیو سره مخ کېږي، هلته افغانانو ته په کومه سترګه کتل کېږي، که په دې اړه راته وایي چې د افغانانو ژوند هلته څنګه ده؟ د افغانانو ژوند خو په ټوله کې مسافري کې یو یو ښه نه ده، د هیچا لپاره هم ښه نه ده. خو دلته بیا نسبت نور آسیایي هیوادونو ته، چې سعودي یا متحده عرب امارات دي، ځینو کې چې څنګه افغانان د مشکلاتو سره مخ دي، دلته هغومره ستونزې نشته. ولې په شروع کې خبره دوبخته ده چیرته کچرته کابل شوي، خو بهتره ده، بیا ژوند سهولتونه پیدا کیږي، ښه ژوند پر مخ وړلای شي. خو کچرته خدای نه خواسته ځینې مشکلات درته په کابل کې پیدا شو، بیا نو ډیره سخته ده. ډیر زیاته مننه کوو شینواری صاحب، لکه څنګه چې تا مخکې یادونه وکوله چې په 2 کالو کې ته ورسېدلې او قاچاقي سفر دی وکاو، ډیرو مشکلاتو سره مخ شولې، ستا په شان به نور هم ډیری ځوانان په دې قاچاقي لارو باندې تللي وي، سفر به کړی وي. څومره وخت بعد تاسو هلته کار پیدا شو، په کار باندې شولې، لومړی چې لاړې د کومو ستونزو سره ډیر مخ شولې؟ راته خو یو د لارې ستونزې وې چې په موږ باندې د ترکیه او ایران په سرحد کې حتی ډزې وشوې، د غر نه ځانونه کلي کړل، وغورځېدو لاندې بیرته زخمي شو، خوږېدل، بیا په ترکیه کې څو ځلې پولیسو ونیولو، بندې کړلو، وهل ټکول، دا خو د لارې ستونزې وې. بالاخره د اروپا ته په رارسېدو ستونزه چې ماته جوړه شوه، یا ډېری افغانان ته جوړېږي، هغه دغه د ګوتو چاپونه راویستل دي. ما په یونان کې ګوتې لګولې وې، بعد له هغې زه لاړم انګلستان ته. انګلستان کې کله چې هغوی زلته ونیولم، نو ماته یې دغه د یونان ګوتې راویستې، راته وویل چې ته د یونان پناندی، هلته د پناه غوښتې ده، ته باید بېرته له انګلستانه بالاخره یونان ته ستون شي. نو زه درې میاشتې په انګلستان کې، په لندن کې، مثال په ساده اصطلاح کې ووایو، موږ ستاسو ډېر افغانان په لندن پېژني، د مرکز د انګلستان چې دی، هلته درې میاشتې زه په محبس کې وم، بندي وم، بعد له درېو میاشتو بېرته ولېږلم یونان ته. نو دا ټولې هغه ستونزې دي چې زه سره مخ شوی وم، او تقریبا سختې دي، ځکه له یونانه تر انګلستانه تک په قاچاقي لاره باندې تاسو تقریبا ډیر وخت مخکې تللی وی. دغه اوسنی چې کوم مسافر درځي د قاچاقي لارو نه، یا په ویزه باندې درځي، نو دا هغو سره تاسو کله مخ کېږي چې هغوی تاسو سره هغه خپل مشکل شریکوي، چې مثلا ستاسو په وخت کې سختیانې ډېرې وي چې تللي، که دا اوس کوم نوي مسافر درځي، د دوی په وخت کې ډېرې سختیانې دي، مشکلاتو سره په لارو کې مخ کېږي؟
مشکلات اوس یو څه سخت شوی دی، لاري سخت شوی دی. په خا د سه وو چې ما ایران او ترکیه کې اوس سختیا نه وي، دی خو به دومره مشکلات نه. اوس اروپا خپل سرحدونه ډیر کلک تړلې دي. اوسنی خلک د اروپا خواته کله چې ترکیه دی خواته رواني کې د اروپا خواته ډیر زیات پازابېږي او ډیر زیات اساريږي. هغه وخت کې اساري دل دومره نه وو، خلک تیز راتلای شو. اوسنی راتلونکو مسافرو ته مشکلات زیات شوی دي. دلته قبولیان موږ د پخاپ چیر نه لی پاتې، هغه سه قبولی پاسان نه ورکې سہولتونه ماجر لپاره پور پاک هم کم شوی دي. نو مشکلات هر وخت وو، خو هغه ته اوس دلته دي، مثال اروپا خو ته ډیر شوی. ها شنوار صاحب، ازګه دوه کال دي پلار باندې تیر کړی، ولس کال دي ټولي مسافری کیږي. کدا چې د ژوند یو جالب خاطره دي منګو لیدونکو سره شریک کړي چې تور سره مخ شوی. او د افغانانو ژوند خو وروره ټول خاطره خاطره ده، او به دغه لاره باندې راتک خو اتمن بد یو خي خاطرې لزان سره لري. نو زما د حرکت نه تر اوسه پورې په دغه بده خاطره کې وایو همدا و چې ما د پاره د وطن پرې خودل او د کورنۍ پرې خودل دا یو بده خاطره و او سخت و. خو خاطرې نو اروپا ته پر رسیدو باندې سړی اتمن یو څه خوشاله کیږي، وروسته بیا په قبولې باندې چې قبول شي. نور نو ژوند دغه دولس کله چې مرده تیر کړي دي، د اول وختونو کې د مشکلاتو سره مخ شوي، اوس شکر دی ژوند ښه دی، ګزاره کیږي، ګزاره روان ده الحمدلله. ښه، ډېر زیاته مننه کوم شینواری صاحب. که دا راته وایي وخت هم کم ده، نو تاسو د خپل فامیل سره اوسې که تنها اوسېږئ؟ بله هو، بعد له 15 کالو ما خپل ماشومان وکولای شو چې راولم، اوس هغوی هم راسره دي، فامیل سره اوسېږم. نو که په اخر کې دی وخت هم کم در سره یاري نه کوي، خپل هغه مسافر ورونو ته، هغه کورنۍ ته چې خپل اولادونه په قشاخي لارو باندې لیږي او رفات، هغه ته ستاسو پیغام څه شید؟ داسې کپلندو کې راتوي شینواري سي. او پلانډو کې دا د شورو را په قشاخي لارو د هیڅ خپل بچی نه را لیږي، نه د خپل څوک زخه کوي، دغه لار درتلون را هو که کولای شي د خلارو د سټوډنټ ویزا یا د نورو سہولتونو دغه ذریعہ وکولای شي چې راشي اروپا ته د کار روزګار مزدوري غریبۍ لپاره بد نه ده. کولای شي د خپل کورنۍ او یو ځین نورو هیوادوالو سره مرستې وکړي که دلته کار او روزګار پیدا کړي شي. خو بیا هم هغه متل دی چې د کور ګټه د لاهور ګټه ده، که هلته چا گزاره کیږي نو نه ده په کار چې مسافر شي، ستونزې شته ده. تقریبا درې میاشتې مخکې په همدغه لار روان شوی، اوس مړی ژوندی ورک دی. د لارې یو ملګری موږ پیدا کړی، هغه وایي چې دا وفات شوی دی، خدای دې وبخښي. نو دغسې مشکلات پرې لارو شته دی. اروپا کې هم زوړندې ډوډۍ نه دي، دلته هم سهار وخته باید پاڅېږي، کار وکړي، دیاړي وکړي، مزدور کې زیار وباسي. خو که دغه زیار او خواري موږ هلته خپل وطن کې کم امکان لري چې یو څه لاسته راوړنې ولرو. او هیله مې هم دا د ټولو ځوانانو که هلته گزاره کولی شي کیږي، نه دی راځي، خو که راځي باید د قانوني لارو د ځینو ښو لارو راشي، نه د دغه لارې. دغه لاره بیخي 95% مار. ډېره زیات مننه کوو شینواري صاحب، کور ودان چې خپل وخت مو موږ تراکه اباده اوسې، ډېر مننه کوو. هیله کوم خوشاله اوسې، مننه، کور مو ودان، ښه وخت، ښه ژوند. ډېره زیات مننه کوو له شینواري صاحب څخه چې خبرونه کې راسره برخه واخیستله د بلجیم څخه. بس تاسو تل ته ښه ژوند غواړو، نور هم د خپل وخت راسره یاري نه کوي. تر بیا مو ټول په لوی او بخونکي مهربانه خدای سپارم. هر چېرته چې یاستئ له خوشحالۍ څخه ډک ژوند لرئ. د خدای په امان، په وخت. لا لیدلو مو مننه.